د فلسطین د جنگ تازه او رستی جزئیات را ورسیدل. حالات نور هم خراب شول. په یو برید کې د 1500 کسانو وژل کېدل. السلام علیکم قدرمنو لیدونکو، ستړي مشئ. د غزې الاهلی عرب روغتون کې خونړی برید وشو. د غزې تر اړې په الاهلی عرب روغتون کې سې شنبې د یو ستر برید له کبله سلګونه کسان ووژل شول. د فلسطین روغتیا وزارت ویلي چې په دې پیښه کې لږ تر لږه 1500 کسان وژل شوي چې ډیری ښځې او ماشومان دي. د غزې د ملکي دفاع ډلې بیا له 300 د ډیرو کسانو د وژل کېدو خبر ورکړی دی. دغه دواړه ادارې د حماس تر کنټرول لاندې دي چې وایي پر دغه روغتون اسرائیلي ځواکونو برید کړی. اسرائیل په دې پیښه کې خپله ښکېلتیا ردوي او وایي پیښه د فلسطین اسلامي جهاد په نوم د یوې بلې وسلوالې ډلې لخوا د توغول شوي توغندي د لګېدو له کبله رامنځته شوې. خو دې فلسطیني ډلې هم دا رد کړې چې پر روغتون دې د دوی توغندی لګېدلی وي. د یادونې ده چې اسرائیلي ځواکونه له هغه وروسته پر غزې دوامداره درانه ګزارونه کوي چې حماس ډلې د اکتوبر په 1 په ناڅاپي ډول له تراړې ورواوښتل او په بېلابېلو سیمو کې د اسرائیلو پر وړاندې بریدونه وکړل. اسرائیل وایي د حماس په دغو بریدونو کې شاوخوا 1400 کسان وژل شوي دي. د حماس ډلې همداشان 200 کسان اسرائیل ژوندي نیولي دي او په غزا کې ساتل کېږي. بل خوا په دې موده کې پر غزې د اسرائیلي ځواکونو روانو بریدونو کې هم زرګونه کسانو ته د مرګ ژوبلې اوښتلو راپورونه ورکړل شوي دي. او په یو بل خبر کې اورئ، له پاکستانه د افغان کډوالو د ایستلو پلان ځنډیدو غوښتنه شوې ده. د ملګرو ملتونو کارپوهانو له پاکستانه غوښتي چې له دې هېواده په ډله ییز ډول د افغان کډوالو د ایستلو پلان وځنډوي. د کارپوهانو دې ډلې چې د افغانستان د بشري حقونو لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکي ریچارډ بینټ یې هم غړی دی، په خپل راپور کې چې د ملګرو ملتونو پر ویبپاڼه خپور شوی ویلي چې پاکستان باید افغانستان ته د شاوخوا 1400,000 افغان کډوالو د ایستلو پلان پاسخه کړي. په راپور کې یادونه شوې چې دا پریکړه به په تېره هغه شاوخوا 1.4 میلیونه افغانان زیانمن کړي چې په افغانستان کې د جدي بشري سرغړونو د اندېښنو له کبله د یو خوندي ژوند په تمه پاکستان ته کډه شوي. د پاکستان حکومت په دې هېواد کې ډېره غیر قانوني افغان کډوالو ته د روانې اکتوبر میاشتې تر پایه مهلت ورکړی چې له دې هېواده ووځي، کنی په جبري ډول به وایستل شي. قدرمن لیدونکو، دوه تازه مهم او دقیق خبرونه مو هم دومره وو. تر بیا مو په پاک او مهربان څښتن تعالی سپارم. هر چیرې چې یاست ښاد او آباد اوسئ.